يعني هو كبر كده بيابا ان شاء الله ده رقم سيدة وش خواص درزي كنا عاوز لازم تيك شو اني هاو نن مونج توبيك جي كم دي سورسينج دي نو سورسينج كي ستارت كمز ان اغيست سي اول اول توبيك دي امازون بي ال كي ريسرچ وي چي کل تا ريسرچ وشي اغي نه پس به بیا پروډکټ طرف ته ځي چې د پروډکټ به زه کم ځای نه پیدا کوم او کم ځای نه بیا خلاص څومره به خلاص څنګه به عالم د دې ترتیب چې کوم دی دې ته وایي پروډکټ سورسینګ. ها سورسینګ کې موږ سره دا ټاپک چې د پروډکټ سورسینګ ټیکنیک دی ټیکنیک څه کول پکار دی هاو ټو نیګوشیټ وذ سپلایر چې فار ایگزامپل مونږه علی بابا یو داسې پلیټ فارم ده چې هغه کې ټول کارخانه دران دي نو کارخانه دران چې کم دی هغه مونږه څنګه چارټی بکاو هغه سره به څنګه مونږه خبره کوو هغه نه به پروډکټ څنګه اخلو او دوکې نه به څنګه بچ کوو ځان او مطلب چې صحیح ترقی باندې مونږ ته شی ملو شي او دوکار سره نه وشي نو هغه ټول ټیکنیک دی دا به مونږ نن ډیسکس کوو. صحیح ده. ها نو دې کې علی بابا کې ټول کارخانه دران ناس او علی بابا دومره اتنټیک دی چې کله یو کارخانه دار ورته چې زه تا سره بزنس کول غواړم زه تا په ویب سایټ باندې خپل فیکټری شیزونه به خرڅوم نو هغه د علی بابا ګروپ چې کوم دی هغه لاړ شي هغه وزیټ وکړي هغه فیکټری ته وزیټ وکړي فیکټری رپورټ تیار کړي چې دومره امپلایز دي پکې دومره افسران دي دومره لیبر دي دومره مشینری ده دومره ایریا ده دا اکوموډیشن دی دا چوټي او دا ورکینګ سیستم دی ټول رپورټ کې دا سیزونه موجود وي نو ده ته علی بابا له طرف نه یو ټیګ ملو شي چې دا مونږه پرایم دغه دی سپلایر دی یعنی کارخانه دار دی بیا بل بیا بل بیا بل نو ټول کارخانه داران علی بابا ویب سایټ والو چانټی کړی وي بیا ځان سره زیور کړی وي یو دو مدار چې کم یو کس وي په یو دکان کې سیزونه پراته وي او په شای کارخانه سره رابطه وي نو هغه کس هم علی بابا ته وایي چې ما خدا سره کارخانه دا دومره سامانونه دی را سره دا د شی ز غرسوم چې کله علی بابا وال ال ته گروپ ور شي نو د خو دکان وي د خو فیکټری نه بیا رستو بیک باندې فیکټری سره بوزي چر دا فیکټری دا غي سره ما خبر کړی دا مې دکان دی زه دینه بتا سپلای ټول ریګولر در کوم چې کوم تاسو رول ریګولیشن دی هغه به فالو کوم نو دویم دا کس وی خو دې تا به امازون علی بابا لیبل نه ورغی نو دې کس ته علی بابا بیا لیبل نه ورکی بیا چې کله مونږه چانټی کوو نو هغه ته پرایم او مطلب دا چې دغه چې کله ټیکنیک پکې اسکو بیا هغه کسان ورنه ډیلیټ شي موږ ته نخ کاری او چې کوم امازون علی بابا چانټی کړی وي او ریسرچ کړی او پرایم ټیګ ور کړی ا به مونږ سلیکټ کو بیا هغه کې دوه کنه وي او موږ ته دغه شی نشي کم شی ملاوي دی نشي. صحیح ده. نو دې د پاره د ټیکنیکس دی د سورسینګ وال نو دې کې هاو ټو نیګوشیټ ویت سپلایر سپلایر سره به مونږ څنګه خبره کوو دا شی به مونږ زده کوو نو دې خبرو کې مونږ ډیر لمبا چوڑا لیٹر بازی یا اپلیکیشن یا خبرو ضرورت نه چې ته یو یو پیراگراف ته لیکې او خبرې دې ورسره کې چې زدا یو پروډکټ غواړم او دومره کوانټیټی دومره شیزونه او دا او ته یو غاټ پیراگراف تیار کې نه پیراگراف نو خبرې دلته پکې نشته هغه چټ دی وړ چټونه چې ته مرګري سره یار دوست سره دلته کې چې څنګه یو چرته راړې بازار کې څنګه باران دی فلانې شټینګ سره سه واړه واړه الفاظ چې لیکې یا دو دو ټکی او درې درې ټکو باندې ته چټ کې ملګرو سره یا دغه سره نو بالکل دا شی دی زه به تاسو پریکټیکل بیا وښایم. صحیح ده. نو څنګه خبر ورسره کو واټ از د لیډ ټایم اینڈ هاو ټو پلان د انوینټری نو دوم خبره دا ده چې د لیډ ټایم څه شی وي او انوینټری به مونږ څنګه پلان کوو. صحیح ده. لیډ ټایم هغه ته وایي چې ته یو سپلایر تا یا مطلب کارخانه دار ته ټایم ورکې چې ته به دا یو پروډکټ مې دی دا به 100 ورځو کې تیار کړي نو هغه ته وایي چې 15 دن کې به زه کارخانه کې دا ته جوړ کوم نو دې ته لیډ ټایم وایي. صحیح ده. هاو ټو پلان د انوینټری نو انوینټری به څنګه پلان کاوي چې 15 دن دا شوې او بیا به 15 دن کې به جاز په ذریعه باندې به یو کې مارکیټ ته را رسیدا سامان نو 15 دن او 15 دن دا هو 30 دن شوې
نو اغي پلاننگ د پاره انوینټری پلاننگ د پاره دا به مونږ ډسکس کو. واټ از د بی او ال؟ هاو ټو رائټ اٹ؟ بل اف لیډنګ. بل اف لیډنګ څه شی وي او دا څنګه لیکي شي؟ هاو ټو کریټ ویټ، سی بی ایم اینڈ فائنل کاسټ اف د پروډکټ دا څنګه وي؟ انسپیکشن رپورٹ څه شی وي؟ اوائډ مسټیک وایل سورسنگ. چې کله سورسنگ مونږ کوو بیا کوم مسٹیکس دي چې هغه مونږ بیا نه وکړو. دا ټول سیزونونه ډسکس کوو ون بای ون. نو دلته یو دغه پکې رااله چې هاو ټو پلان د انوینټری، صحیح ده؟ نو هغه د پاره مونږ دلته پروډکشن لیډ ټایم، یعنی پروډکشن به څو ورځو کې کیږي، پلس شپنګ ټایم، یو ځای نه به بل ځای ته څنګه رسي، یعنی کارخانې نه به امازون دروازے پورے سمر ٹائم کی ورسی، پلس ڈے آف لائیو اور امازون. امازون دروازے تے جو ورسے دو نو آغا با امازون سمر ٹائم آلی چی دا بسکین کئی کوراو کئی با دا باکس دا یو آئیٹم بشماری او دی یو پی سی با گوری آغی نپس بے لائیو کئی نو دی کی سمر ٹائم لگی دا دری ٹائم ہونے دی، صحیح دا؟ نو 30 ڈیز لیڈ ٹائم کچر تا دے وی چیزا وہ 30 ڈیز کی جوڑو با نو دا 30 ڈیز لیڈ ٹائم. 40 days shipping time. 40 days shipping time matlab da sho che 100 rozo ke ba mung ta ship ki by sea da by sea da samandar pa zariye bande US ta EU ke ta jis 40 din ali bya che kam de Amazon so mar rozi ali che scan kai ya kulau kai ya ta da ke lage aga 12 days ali plus unexpected days in 10 days unexpected days di chikide shial ta custom walu sara time der ter ki ya amazon time pinzalas roze pate re ki ya alta lead time ke mung na pinzor ze nur ze shi nur las roze mung da extra time urta u basu so the total inventory the amazon tar se do 90 days in 80 to 90 days we in do mesh to kida urasi یو خدا پوائنٹ شو. سیکنڈ، وی شوڈ لک ایوری ایوریج منتھلی سیل اف ٹاپ 10 سیلر پر ڈے. او دے دوران کے مونږ بس ګورو چې ایف منتھلی سیل 500 اوس مونږ کوانټیټی ګورو کنه چې را سمر دی وی اډر خو ورکه کنه یا به 500 ورکه یا به 1000 ورکه نو هغه اډر وسنګ کالکولیټ کې وی شوڈ لک ایوریج منتھلی سیل اف ٹاپ 10 سیلر پر ڈے. ان ٹاپ 10 چکم سیلران دی او وی ورزه سمر سیل دی ایف منتھلی سیل 500 چکم 500 دی اغه منتھلی سیل 500 دی اینڈ پر ڈے 10 سیل ان بیا دا تقسیم کو نو ہر یو چکم دی 10 سیل راځي. سو لیڈ ٹائم از نو دے دے پر لیڈ ٹائم ته پکار سے شی دی چھے 80 ڈیز لیڈ ٹائم وی دا، یعنی 80 دن کے بمونگا تھا امازون دروازے تا ورس او ہر ورس لس لس آئٹم خرسی گی نو 80 ضرب 10 از اکول ٹو 800 نو 800 پلس 10 چکم دی ان ایکسپیکٹڈ دی نو 800 جمع 200 200 بمونگا زان سرا دغه واچو کچرتا سیل زیات کی کلا نہ کلا نو دا سنی چی مونگا انوینٹری ختم شی نو دے مطلب دا شو چی انوینٹری لس رفلی کالکولیٹ را 1000 یونٹ نو انوینٹری تا اڈر باور کے 1000 یونٹ او تا تا ٹیم معلوم شی چی دو میشتو پوری بما سامان امازون دروازے ترسی نو دا انوینٹری پلیننگ دیتا بھائی مونگا آلتا مخی ہوئے لکن چی انوینٹری پلیننگ دا شو چی تا بھائی او ٹیم کالکولیٹ کے چې امازون ته به دا پروډکټ څومره ټایم کې ورسی او انوینټری به کالکولیټ کړي چې انوینټری څومره پکار دی. واټ از بی ویل؟ بل اف لیډنګ څه شی وي؟ بل اف لیډنګ یو پیپر وي چې هغه باندې لیکلی وي چې دا کم ځای نه روان دی، چین نه روان دی، چین فیکٹری ایڈریس ور باندې بیا سایډ ته لیکلی شپ ٹو کم ځای ته ځي دا یو کے یا یو ایس تزی دے امازون اپورے امازون ایڈریس والتے لکھلے چی دا دے کم سیٹی وال امازون فولفیلمنٹ سینٹر دے نمبر آف یونٹ پکے لکھلے یعنی دا یو کاغذ ہوندے رسید ہوندے بھی
نو رسید کې دا شیزونه لیکلي وي چې کوم ځای نه را روان دی او کوم ځای ته روان دی، نمبر آف یونٹ څومره دي پکې، او ڈسکرپشن لیکلی چې دا څه شی دی، ٹیلنٹ ریموور دی یا پمپس گراس دی پکې، پیمنٹ پروسیجر څه شی چې مونږ کریډیټ کارڈ باندې پیمنٹ کړی دی ورته، انسٹرکشن اینڈ سیگنیچر، یا څه داسې ہدایات وي چې دې سره لږ خیال کوو، نازک شیزونه دي پکې، هغه دغه پہ لگېدلې په بورډ باندې که نه باکس باندې، یا سیگنیچر وغیرہ وي په، نو دا دیتا بی او ایل وای، بل آف لیڈنگ، دا ضروری سے کئی دے ڈاکومنٹس کے دے سامان سرا چھے کلا کسٹم تا ورزی یا کمزے تا ورزی، نو ہر سے لکلی پکے دیکھے چھے کمزے نہ روان دے کمزے تا زیو سمر دے او سب پیسو ترتیب دے، نو دے دا بل آف لیڈنگ وای، نو مونگ اصل کے نن سورسنگ کے دا ٹاپک وہ ہاو ٹو نیگوشیٹ، نو ورتزو نیگوشیشن دے پارا چې څنګه به خبرې ورسره کوو، چټینګ به څنګه ورسره کوو، واٹ از دا لیڈ ټایم، هاو ټو پلان دا انوینټری، دا خو مونږ وویل چې څومره ټایم به لګي چې دا سامان تیار شي، او انوینټری مونږ ته څومره پکار دی، وی ویل مو ویل چې دا یو کاغذ وي هغه باندې انفارمیشن لیکلی وي او دا تا سامان سره سره روان وي، بل دی هاو ټو کالکولیٹ ویٹ، ویٹ به څنګه کالکولیٹ کړي، سی بی ایم کالکولیٹر باندې فائنڈ دی پروڈکٹ کاسٹ، فائنل کاسٹ آف پروڈکٹ، یعنی چې ته ویټ به څنګه کالکولیټ کړې چې دا څومره وزن شو، صحیح ده، نو دې ته مونږ ځو کالکولیټر ته، بیا انسپیکشن رپورٹ کوو، بیا دا بل کوو، نو کالکولیټر کې مونږ براشو، دلته ما کالکولیټ کړی دی، دا نوې بو با سټه بو سی بی ایم کالکولیټر، سی بی ایم کالکولیٹر، آواز درځي ټولو ته؟ او جی راځي، اوکے، نو سی بی ایم کالکولیٹر به موږ دلته ولیکو، هغه کې تاسو ته هر څه معلومیږي چې دا څومره وزن څه شی دی، دا سی بی ایم کالکولیٹر ویب راو دی کې څه انفارمیشن دی هغه به موږ پکې واچو، صحیح ده، موږ ته انیبلر وایي چې تا چې کوم سایز دی اٹھارہ چودہ اٹھ نہ زیات نہیں، نمنگ بدل دا آگا پکی ہوا چھو، اٹھارہ چودہ اٹھ دے نہ جی زیات نہیں، صحیح دا، او گراس ویٹ اس عمر دے، نو ویٹ مونگ چھ کم دے دو کلو نہ زیات نہیں، نمنگ بدو کی جی ہوا چھو، دا مونگ زان نہ پکی ہوا چھو، صحیح دا، دا چھ کل مونگ تا پراڈکٹ چینہ کی راکائی، بیا بہو چیر دمرا لینت او ویٹ او ہائٹ دے، او دومره وزن دی کی جی په حساب مونږ بدل ته پکې دا درې سلو شي زونه واچو، بیا سمره دی دل ته مونږ لیکو کوانټیټی، کوانټیټی 1000 دی، اوس دا ټول حساب مونږ تراغو، د دې والیوم کیوبیک کې، د دې فټ کې، د دې ویټ 2000 کی جی، او دا بل چې کوم دی ویټ ایل بی کې 4000، او ویټډ میٹرک ویټ بای سی، دا بای ایئر، نو بای سی به څومره کی جی وی، 366 336، او بای سی دا راغو 403، بای ایئر دا راغو، او 20 فیٹ کنٹینر، 40 فیٹ کنٹینر کې بسوی څومره ځای نیسی، او دیکھی بس څنګه زین سی سمر بس زین سی، تو اینی هاو دا کالکولیشن تاسو ته وکړو، د دې ضرورت نه وی خو بیا هم کته کالکولیشن ځان سره ساتي، نو په دې طریقې بیا کول شي، صحیح ده، دا مونږ دې کالکولیټر دې انسپیکشن رپورت، مونږ چې کلا پروډکټ کارخانه تیار کړي، نو هغه ته مونږه انسپیکشن رپورت دې لپاره یو ګروپ دې هغه هایر کړو، هغه ته وای چې یاره ته لاړ شه فلانی فیکٹری ته، او مونږ به تا خپل فیس درکو، د دې خپل دغه وي دفتر وي خپل فیسونه وي، دا فیس مونږ درکو، او ته مونږ پروډکټ انسپیکشن وکا، مونږ دا ای بی سی پروډکټ ته دا لینتھ ته دا فټ ته او دا ټول شیزونو انفارمیشن ته نوالي،
نو هغه ته ورته ورکي او د خبر کې د کارخانه وال چې انسپکشن ټیم را روان دی او دوه کسان به د مونږ پروډکټ به ګوري. نو اخو به د مخکې نه ورته ویلي چې کله ټایم ټیبل دی در کې چې یاره مونږ به 18 تاریخ ته ورځو نو دوی ته به هغه 18 تاریخ کنوي کې نو دوی به وایي چې نه 18 ته نه راځي 20 ته دې راځي. نو ته به مخکې کسانو ته کنوي کې چې یاره 20 تاریخ ته ورشو. نو انسپکشن رپورټ تیارولو دپاره به دا ټیم ورځي دوه کسان وي. نو هغه انسپکشن وکړي چې دا پروډکټ فینیشنګ څنګه دی, کلر یې څنګه کړی دی, ویټ یې څنګه کړی دی او ښه دی نه دی ښه, کوالټي هر څه به دی ګوري. اوس فار ایگزامپل تا 1000 آیټم دی تیار کړی دي او انسپکشن وال راغله ګوري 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 هغې کې 800 خوښ شول. دا 200 ځای په ځای باندې چېرته فینیشنګ یې ټیک نه دی, چېرته سټیچنګ ټیک نه دی, چېرته بل څه شی ټیک نه دی, نو هغه ریجیکټ کړ. نو ته به د 800 والا سودا ور سره کوې چې د 800 د شی ټیک دی ما قبول دی, د 200 مې نه دی قبول دا لره کړه. نو هغه 800 به دی تا ته تصویرونه راځي, تا ته به ویډیو راځي, هر څه به انسپکشن وال تا ته لیکي, پیج به رپورټ به سلور 5 پیج رپورټ به هغه به ته لیکي, هغې نه پس ویډیو به درکوي, آډیو به دغه درکوي او کسانو سره چې ملاویږي خپل پکچرې به وي, فیکٹری پکچرې به وي, یعنی هر طرف ته به ته سیٹسفائیډ یې چې واقعي دا تلی وو او دا کسان او دا شی کتلی دی په خپله باندې. په خپله باندې 800 پیکنګ یې وکړو, لیبل پہ لگیدلی وی کارٹون کې پکړه او سیل کړه. نو هغه 800 سیل شول او نور ریجیکټ شول. نو تب بیا دا رپورٹ چې کم دی یا به ریجیکٹ کې یا به ایکسپٹ کې. بس دا سي چې 50% به ټیک وی او 50% به خرابې به وتر, ته چر دا همانه دی په کار خپل کار کوه. ته نیم ټیک دی او نیم دی نه دی چې زه به خلکو ته جواب ورکوم چې هلته ما نه والی او بیډ ریویو را باندې راځي بیا خو ما اکاونټ خرابیږي هغې سره. نو دا انسپکشن رپورټ چې کوم دی دا بیا تیار شي, هغې نه پس بیا دا سامان ولېږي شي. اوایډ مستیک وایل جی سر جی, دا انسپکشن رپورټ دا لکه څوک کوي چې اوس سپوز یو سیست په چاینا کې والی یا بل ملک کې, دا انسپکشن رپورټ دا خپل ادارې دي, د دې لپاره ادارې دي لکه څنګه دلته پراپرټي ډیلر دی کنه, او ته ګرځې ګرځې کورونو تا ته نه ملاویږي او پراپرټي ته سمدستي ورشي چې را ما خو کور په کار ز کور خل یا پلاټ خل, نو هغه دا چې را دی ایریا کې دی دا دی دا دی دا دی. نو دغه شی دا ټیمونو خپل ویب سایټ دی هغه ته به ورزي لکه اوس کیم کیما چې کوم دی ګروپ دی, یو بل ګروپ دی, درې سلور 5 ګروپونه دي چې هغه دا انسپکشن کوي خالي, نور څه کار نه کوي, انسپکشن کوي. نو هغه تا خپل او تا نه خپل فیس چارج کوي چې هغه تا انسپکشن به مونږ کو او دا 1000 آیټم دي او دا فرانش آیټم دی دی د دې به مونږ تا نه $200 فیس چارج کو, بیا به فیس چارج کوي تر $200 هغه $200 به ورته او دا علي $200 یا $300 دې نه زیات نه علي تر پارټي لکه وي به دا انسپکشن کوي دا انسپکشن وکیا. یو بل طریقې کار وی چې هغه به ته د سامان به خپل ځان ته راوغړې پاکستان ته سیمپل, ادي ته سیمپل وای سیمپلینګ سیمپل به راوغړې چې ته ما ته راولېګا, خو سیمپل باندې ته ریلای ځکه نشي کولای چې ټول سامان خو به ته نه وګوره, ته خو صرف هغه سیمپل وګوره, سیمپل به وګوره بالکل, نور سیزونه خو به ته مخې ته نه کېدې شي بل څه شی وردن نه کړي. نو دا انسپکشن رپورٹ به ضروری وی صحیح, او سیمپل به څنګه ګوره هغه چې کم تا کمپټیټر دی هغه ول سیمپل به راو غواړي, امریکا کې څوک وی مرګره دی یار دو سغه ته بوجره دا دا پرچیز کا دا آیټم پرچیز کا او بیا ما تر اولېګه بیا هغه تر تر اولېګي الته بچای نه کی تاول تیار شي هغه به راشي درته, نو دواړه به کمپیر کې چې دا کم کسې خرسای هغه څنګه دی او چې د ما تیار کا هغه څنګه دی. نو دلته به تا ته خپل شي پته ولګي چې مقابله یو کې د بل چا سره, بیا که څه چینجز دې کول غواړي نو بیا به چینه ته وایي چې یاره دې کې چینجز وکړه دا وکړه هغه وکړه, او کنه تاول شی ور باندې ښه برابر وي
نو بس آرڈر به پلیس کی انسپیکشن به وکي او غنه بعد به شي روان سي. نو دا طریقې کار وی دی دغه کې اوس زو پریکټیکل تا او هلته خو دغه ختم شو بل نوې لینک باندې راشي یا دغه کلیک کوي ځکه چې دغه تاسو کلیک کوي بیا هم راځي نو بل کې راشي صحیح ده یوزلی بیا کلیک کوي بیا پریکټیکل ته ځو علی بابا ته ورځو صحیح شو. اوکې.